زغم د اسلام سپیشلی دین بنسټیز اصل او د مسلمانانو دینی او اخلاقی دنده ده. د زغم سره صبر، بخنه او حوصله مترادف کلمې دی او په دری اردو کې ورته رواداری وای. د زغم لغوي معنا منل دی او په اصطلاح کې د نړۍ پر مخ ګڼ شمیر کلتورونو د ژوند لارو چارو او د انسانیت بیلابیلو ډولونو ته درناوی منل او هغوی ته د قدر په سترګه کتلو ته زغم وایي. یو متل دی چې وایي که تا ویل چې زه یم او ما ویل چې زه یم نو نه به ته او نه به زه یم، که تا ویل چې ته او ما ویل چې ته هم به ته هم به زه یم. یا وایي چې صبر تلخ است ولی بحر شیرین دارد. دا د دنیا ستونزې همداسې دي، خو که په مقابل کې له زغم نه کار واخلو نو بې له شکه چې کامیابه یو، او که نه نو بیا یې نتیجه پښیماني او حتی دښمني ده.